مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبوي سيرتي سيد الكونين والثقلين محمد. پدې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. تعلیم الاسلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، ورونو مج هغه پیشه او واقع بیان ول او فتنه، يعني په الهي دین کې فتنه او فساد جوړول چې خلق د دین څخه منع کوي یا اړوي، تر دغه جنگ چې د مسلمانانو څخه په حرامه میاشت کې سهوان پیرسو په څو درجو بد او شدید دی. نو الهي وحیو د مشرکانو دغه شور ماشور پای ته ورساوه چې پر مسلمانانو او د هغو پر جنگیالوی یې شک او شبهه پیدا کول، چې دغه د مشرکانو خبرې پوچې او بې معنا دي. ځکه تاسو یاست چې حرام میاشت حلال ګرځوي، حرام شار چې مکه مکرمه ده حلال ګرځوي. تاسې پر مسلمانانو ظلمونه وکړه، د خپلو کورو څخه مو وایستل، د مسلمانانو د دین او توحید په سبب مو هغو ته تکلیف او آزارونه ورکول. آیا مسلمانان په بلد حرام کې نه و مقیم؟ تاسې د هغو د مالو د غصبولو او د هغو د نبی د وژلو فیصلې په دغه بلد الحرام کې نه کړې صادرې؟ اوس څه پېښه شوه چې دفعتن و حرامو میاشتو ته حرام والی راغلی او په هغو کې جنگ کول ډیر بد کار بولی؟ نو معلومه خبره ده چې دغه اوازې چې تاسې یې نشروي د شرم او وقاحت څخه نه دي خالي. ورونو تاسې وګوري چې نن ورځ د دغسې مسائلو مثال په خپل شاوخوا کې نه وینئ. زه نه غواړم چې تبصره پر وکم، بلکې زه غواړم چې په تاسې کې هم د دغسې تبصرو استعداد پیدا سي او د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم څخه د احکامو او مثالو پر استلو کې پوره تجربه حاصله او اعظمي ګټه واخلي. ورونو دا هغه سریه او غزاوی وي چې د بدر تر لوی غزا د مخه پیښ شوي دي، او په یو کې نه قتل شوی دي او نه مالونه اخیستل شوی دي بل دغه اخیرنی سریه څخه، چې دا سریه هم پس له هغه څخه و چې د کرز ابن جابر په مشرۍ مشرکانو پر مدینه منوره حمله وکړه، نفر یې هم ووژي او مالونه یې هم یووړه. یعنی شروع هم د مشرکانو د طرفه څخه وسوه. هغه د مخنی کارونه خو یې پرېږده چې دوی کړي وه، اوس هم تجاوز د دوی د خوا څخه و. پس له هغه څخه چې د عبدالله ابن جحش د ټولۍ په واسطه دغه واقعات پیښ سوه، په مشرکانو کې بیره پیدا سوه، اوس یې حقیقي خطر حس کوي او د هغه شي څخه چې دوی بیرېده هغه ورته پیښ سو. پوه سوه چې د مدینې منورې مسلمانان پوره ویښ او باخبره دي او د دوی ټول تجارتي حرکتونه تر نظر لاندې دي. مسلمانان کولای سي چې 300 میله لرې یو ځای ته ولاړ سي او هلته د کفارو نفر مړ کړي، بنجان ونیسي، مالونه یې واخلي او دوی بیرته سالم او غانم خپل مرکز ته ولاړ سي. مشرکان په دې پوه سوه چې د دوی د شام تجارت په همیشنی خطر کې ولوېدی. پر دې ټولو سربیره په عوض د دې چې د هغه خپل سرکشۍ د خوب څخه راویښ سي،
د صلح او د نتجاوز معاهده ولیکه لکه د جهینا او بنو زمره قبیلو چې ولیکله د قریش حقد او حسد زیات سو. د دوی مشرانو او سردارانو هغه د مسلمانانو د تهدید او بیرولو لار ټینګ ونیول، ویل تاسې ټوله به د خپلو کورو په مابین کې ووژنو. د کفارو دغه تکبر او سرکشي وه چې د بدر و جنگ ته راوسته. مگر پس له سریې څخه د عبدالله ابن جحش د شعبان په میاشت کې پر مسلمانانو جهاد فرض سو، او د جهاد د فرضیت په باره کې واضحه او روشانه آیاتونه نازل سو. الله عز وجل د سورة البقره په یو سلو دونیوی آیاتو کې فرمایي: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين. يعني اي مؤمنانو د الله عز وجل پلار کې د هغه چا سره جنگ کوي چې ستاسو سره جنگ کوي، او پر چا تیری او تجاوز مکوي. د تیری او تجاوز معنا دا ده چې شذې سپینجری او کوچنیان قصدن موجنی. بشک چې الله عز وجل تجاوز کوونکي نه خوښوي. وقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنه اشد من القتل. او هر چیرې چې مو دغه کفار پیدا کړه یا ملاس پر برسو وژنیه، او وی باسي د هغه ځای څخه چې دوی تاسې استلی یاست. او فتنه یعنی شرک، او یادا چې خلق د الله عز وجل د دین څخه اړوي تر قتل او وجلو ډیر بد دي. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. او د کفارو سره په مسجد الحرام کې جنگ مکوي تر څو چې دوی ستاسو سره په دغه مسجد کې جنگ نیوي کړي. دا د مسجد الحرام فضیلت دی چې په مسجد او په ټول حرام کې جنگ کول حرام دي. نو الله عز وجل و مسلمانانو ته فرمایي چې د کفارو سره په مسجد الحرام کې جنگ مکوي تر څو چې دوی جنگ نیوي در سره کړي. فان قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. او کبه چیرې دوی ستاسو سره په دغه حرام کې جنگ کاوه نو تاسو هم جنگ ورسره کوي او وژنیه. د کافرانو جزاء هم داسې ده. فان انتهوا فان الله غفور رحيم. سبحان الله، د الله عز وجل مهرباني ته وګوره. فرمایي کبه هم دغه مشرکان خپل شرک پریږدي پر دغه خپل ټولو بدو عملو سربیره ایمان راوړي، الله عز وجل غفور او رحیم دی، د دوی توبه قبلوي او ټول ګناهونه ور معافوي. دا خو مسلمانانو ته په جهاد سره امر وو. بیا نو څه موده نسوه تیره چې الله عز وجل بل قسم آیاتونه نازل کړه چې په هغه کې مسلمانانو ته د جنگ طریقه ورښول، جنگ ته نور هم تشویقول، او د جنگ احکام یې ورښول. الله عز وجل د سورۃ محمد صلى الله عليه واله وسلم فتسلرم بنزم شبجم او اوم نمبر اياتو كي فرماي: فاذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى اذا اثخنتموهم فشدوا الوثاق اما منا بعد واما فداء حتى تضع الحرب اوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلوكم بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يعني كم وقت بجنك دهوغو كسانو سر مخامخ سي چه كافران سوي دي نو ده دوي غاري وهي وجنيه تر هغو پورې چې د دوی څخه مشه ډیر ووژل او پر غالب اسواس. بیا نو دوی ښه ټینګ وتړي، یعنی بنجان ځینې نیسي او ټینګ یې تړي چې در څخه خلاص نسي. بیا نو یا احسان ورسره وکي چې مفت یې ایله کي، یا فدیه ځینې واخلي ایله کي، یا یې د مسلمانانو په بنجانو مبادله کي. حتی تضع الحرب اوزارها، او د دغه جنگ وجلو بندي کولو سلسله به تر هغو جاري وي تر څو چې خپله اسلحه کشیږدي،
او جنگ بند سي. دا الله عز وجل دغه حکم دي. او کچيري الله عز وجل د دوی څخه د بدل اخستلو اراده فرمایلی وای نو خامخابه بیل جنگ د دوی څخه بدل اخستې وای. مگر د جهاد امر یې په دې سبب درته وکي چې الله عز وجل په جنگ سره ځین ستاسي په ځینو نورو سره امتحان کی. یعنی الله جل جلاله دا قدرت لري چې پر دغه کافرانو کم آسمانی عذاب نازل کی. د عاد او ثمود او فرعونیانو په مثل دوی هم هلاک کی. مگر یا اصلا د جنگ او جهاد څخه د بندگانو امتحان مقصد دی چې څوک د الله پر نامه خپل نوم او نشان ځان او مال اولاد او نور شیان قربانوي او څوک ته د دنیا د ژوند وسایل مکتبونه او شفاخانه برق او دمبر سړکان تلیفون او موټران ډالر او تجارت غواړي. والذین قتلوا فی سبیل الله فلن يضل اعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنه عرفها لهم. او هغه کسان چې د الله جل جلاله په لار کې وجلسوي دي هیڅ کله به الله د دوی عملونه ضایع نکي. که په ظاهر سره دوی ناکامه معلومیږي خو په حقیقت کې هغه کامیاب دي. دغه تکلیفونه دوی و جنت ته بیایي او د آخرت لوړي درجه او مرتبه یې په نصیب کیږي او دوی به الله و هغه جنت ته داخل کی چې د هغه جنت اوصاف یې د انبیاء علیهم السلام په واسطه راته بیان کړی دي. نور هم الله عز وجل فرمای یا ایها الذين امنوا ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم. يعني اي مؤمنانو كتاسد الله جل جلاله او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د دین کومک او نصرت وکي نو الله عز وجل بستاسي سره کومک وکي او پر دشمن به کامیاب کی او په میدان جنگ کې بستاسي قدمونه ټینګ او ثابت کی. او بیا الله عز وجل د سوره محمد په شلم نمبر آیات کې د هغو کسانو بدی بیانوي کوم چې د جنگ او جهاد امر یې د جهاد د آیاتو په نازلېدو سره واورېدي او زړونه یې پدربي او غرزېدو سو. الله عز وجل فرمایي فاذا انزلت سوره محكمه وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. يعني كم وقت يوم محكمة سورة نازل كرسي أو بهاغيكي جنگ ذكر سوي وي يعني پا جنگ سر أمر پكشي وي نو تبا هاغ كسان چه دو دوی پزلوكي دا نفاق مرض وي وويني چه وطا تبا پداس دول سر گوري لك هاغ توك چه دا مرگ دا بيري به هوش پر اغلی وی پس دوی لره دی هلاک وی. ورونو دا چې په دغه وخت کې جهاد فرض او پر هغه باندې ټینګار کیږي او الهی امرونه نازلیږي چې ځانونه ورته آماده کړي دا داسې مسأله ده چې د دغه وخت حالاتو د دغه کار تقاضا کول. تاسو نه وینئ کنه نو راز یو پوه او هوشار جنگی قومندان وی په دغه حالاتو کې لکه د هغه وخت د مسلمانانو چې وخت خپل لشکر په پوره استعداد د تیارسي په حال کې دروي نو د رب العالمین په باره کې څه فکر کوي؟ د دغه وخت حالاتو د دغه تقاضا کول چې د حق او باطل په مابین کې دي خونړی جګړه وسی. خیر د عبد الله ابن جحش د ټولي واقعا پر مشرکانو یو دردونکې ضربه وه. مشرکان او د دوی ملګري یې خوش کړه او دونه غمجن وه لکه پر سکروټو چې سره اوړي. او دغه د جهاد آیاتونه پر دې دلالت کوي چې یو خونړی جګړه رانږدې ده او په هغه جګړه کې نهایی نصرت او کامیابی د مسلمانانو ده. تاسو و تلاوت سوي آیاتو ته شمو توجه سي. الله عز وجل مسلمانان د مشرکانو په استلو امر کوي او ورته وایي داسې وباسي لکه تاسو چې استلیاست او بیا د بنجانو په باره کې د کامیاب لشکر احکام ورشي او ورته فرمایي چې تر هغو یې وژني چې دوی جنگ پریږدي. دا ټول د مسلمانانو و کامیابۍ ته اشارې دي خو دغه د کامیابۍ حالات الله عز وجل پټ وساتل. دوی ته په واضح ډول سره نکړه بیان دا د پاره ده چې هر سړی د الله عز وجل په لار کې خپل همت او مړانه ښکاره کړي خپل وس او قدرت مصرف کړي. په دغه وختو کې
د یادونی وړ دوه نورې واقعې هم پېښې شوی دي چې اوس به په تفصیل سره درته بیان سي. اول، د هجرت په دوهم کال کې د شعبان په میاشت کې الله عز وجل د بیت المقدس څخه و بیت الله الحرام ته د قبلې د اړولو امر نازل کړ، او د دې کار څخه یو فایده داس و چې هغه ضعیف مسلمانان او منافقان هغه چې د یهودو څخه و او د مسلمانانو وصفو ته داخل سوي و د بې ځایه اوازو په اچولو ښکاره او معلوم سوه، او بیرته و هغه خپل پخواني شرک ته وګرځېده چې په دغه عمل سره د مسلمانانو صفونه د ډیرو خائنانو او غادرانو څخه پاک سوه، او د قبلې په اوښتلو کې د نوي دور و شروع کېدو ته یوه لطیفه اشاره وه چې دا دور به تر هغو جاری وي چې مسلمانان دغه خپله قبله فتحه کړي، او دا به عجبه نه وي چې د مسلمانانو قبله دي د دوی د دشمنانو په لاس کې وي. هو، که یو څو ورځې د دوی په لاس کې وي خو خامخا به یوه ورځ د دوی د لاس څخه خلاصیږي. نو په دغه الهي اوامرو او په دغه اشاراتو سره د مسلمانانو حماس او نشاط زیات سو، او په فی سبیل الله جهاد کې د دشمن سره مخامخ کېدو ته شوق ډیر سو. د قبلې د اوشتلو یا تبدیلېدلو پوره تفصیل داسې دی، تر دغه وخت پورې مسلمانانو د بیت المقدس و تربت المنځ کاوه، خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا خوښه وه چې د کعبې شریفې و تربت المنځ وکړي. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مکه مکرمه کې و، خوښه خو یې دا وه چې المنځ یې د کعبې شریفې و تربت وي، مګر څرنګه چې د الله عز وجل د طرفه امر سوی و چې المنځ د بیت المقدس و تربت کوه، نو بدی علیه الصلاة والسلام داسې ځای پر لمانځه درېدی چې کعبه شریفه به د ده علیه الصلاة والسلام او د بیت المقدس په مابین کې وه. نو به د ده صلی الله علیه و آله وسلم المنځ د بیت المقدس او کعبه شریفه د دواړو و تربت وو، ځکه دواړه به د ده علیه الصلاة والسلام د مخ و تربت وو. مګر کم وخت چې مدینه منورې ته ولاړې هلته دواړه نه سره یو ځای کېده، ځکه بیت المقدس د مدینه منورې و شمال ته دی او مکه مکرمه د مدینه منورې و جنوب ته ده. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د الهی امر د اطاعت سره سم المنځ د مدینه منورې د شمال و طرف ته کاوه، یعنی د بیت المقدس و طرف ته، او کعبه شریفه به تر شاوه. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به همیشه په دې انتظار وو چې کله به قبله تغیر وکړي، او دی علیه الصلاة والسلام د کعبې شریفې و تربت المنځ وکي. الله جل جلاله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د زړه غوښتنه قبول کړ. دا یوازې خواهش او د زړه غوښتنه وه، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دې باره کې خاص او دعا نه دی کړی، دا فقط یو قلبي ارزو وه، او الله جل جلاله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه ارزو قبول او منظور کړ. الله جل جلاله د سوره البقره په 143 نمبر آیات کې فرمایي: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. يعني بتحقيق سره استاد مخ على ولد اسمان وترفت مجبنو نو خام خاب مج تاو هغ قبليت وگرزو چتای خوشوه او پرازکیش. نو پل منزکی دی خپل مخ د کعبه شریفه یا مسجد الحرام وترفت وگرزو. ورونو، دغه مسجد ته ولی مسجد الحرام ویل کیږي؟ دا ځکه چې هلته جنگ کول، ښکار کول، د درختو او وښو پې کول او داسې نور کارونه حرام دي، چې بل هیڅ مسجد دونه عزت او حرمت نه لري لکه مسجد الحرام. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولی دغه قبله خوښه وه؟ اول دا چې کعبه شریفه د ابراهیم علیه السلام قبله وه، نو تر ټولو قبله د ابراهیم علیه السلام قبله افضله وه، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لوړ او کامل مقام ور او مناسبه وه. او د بل طرفه به يهودو داسې ویل چې دغه نبی زموږ د شریعت څخه مخالف او د ابراهیمی شریعت سره موافق عمل کوي، نو دوی ولې زموږ د قبله و طرف ته لمونځ کوي؟ د
د دغه خبرو په سبب به د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په زړه کې دا ورګرځیده چې د الله جل جلاله د طرفه امر راته وکړسي چې د کعبه شریف و طرف ته لمونځ وکم، او په دغه شوق به کله کله د اسمان و طرف ته کتل چې شایي هغه ملک ووینم چې د قبلې د اوشتلو زیری راکی. نو هغه چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د بنی سلمہ د قبیله په مسجد کې د خپل اصحاب کرام سره د ماپشل منځ په جماعت ادا کاوه، او دوه رکعات المنځ د بیت المقدس و تربت ادا کړی وو. په دغه المنځ کې په الهی امر او وحی سره مخ د بیت الله شریف و تربت واړاوه، او پات دوه رکعات المنځ د کعبه شریف و تربت ادا کړ، او په دغه سبب و دغه مسجد ته مسجد القبلتين ویل کیږي. دلته نو د قبله په اوشتلو سره یهودو ته د خبرو او تهمتو موضوع پیدا سو. په هر مجلس او هر ځای کې وای دا څنګه جن دی، بلکې دا جن نه دی. یو وخت قبله بیت المقدس وو، او اوس یې بیا قبله کعبه شریفه ده. خپل قبله ولی او څنګه بدلوي؟ کفار قسم قسم خبرې کوي، مگر الله عز وجل د دوی د خبرو رد او جواب په ډیرو آیاتو کې وفرمایي، چې هغه ټول آیاتونه په سورۃ البقره او دوهمه سفاره کې دي. ځکه يهود غوښته چې د قبلې د اوشتلو پر موضوع په مسلمانانو کې فتنه جوړه کړي، او تر یو اندازې جوړه هم سوه. ضعیف الایمان مسلمانان او ډیر منافقان د دین واوښته، خو الله عز وجل فرمایي چې قبله الهي امر دی، دا په مشرق او مغرب پورې تعلق نه لري. الله عز وجل د سورة البقره په یو سلو او یا نمبر آیات کې فرمایي: ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. یعنی نیکی یوازې دا نه ده چې په لمانځه کې خپل مخان د مشرق یا مغرب و طرف ته وګرځوي، بلکې د دې کار سره د صحیح عقیدې او لازمی اعمالو کول هم پکار دي. الله عز وجل فرمایي: بلکې نیکی او ښه کار دا دی چې چا پر الله جل جلاله ایمان راوړی وي، د آخرت پر ورځ پر ملائکو پر آسمانی کتابو او نبیانو یې ایمان راوړی وي. او رب عز وجل بل ځای فرمایي چې حقیقی نیکی تقوا ده. او دغه د قبلې موضوع په عین حال کې د الله عز وجل د طرفه یو امتحان هم و چې څوک پکې شکمن کیږي، خو هغه واقعي مسلمانان پر خپل سالمه عقیده ثابت او قائم پاتې سو. په ایمان کې شک او ضعف نسو پیدا. چې د الله جل جلاله امر وو هغه سي عمل او عقیده و. او په دغه وخت کې دوهمه موضوع د روژې فرضوالی و. هغه دا چې د هجرت په دوهم کال کې د شعبان په میاشت کې د الله عز وجل د طرفه پر مسلمانانو د رمضان د میاشتې روژه نیول فرض و. نو اوله فرضي روژه چې نیول سوې ده هغه د هجرت د دوهم کال د رمضان د میاشتې روژه و. کم وخت چې د رمضان میاشت داخله سوه، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ټول مسلمانانو روژه ونیول، او د روژه په دغه مبارکه میاشت کې هغه لو او عظیمه غزا چې د بدر غزا ده پیښه شوه. دا غزا د اسلام په تاریخ کې هغه مشهوره غزا ده. دا هغه غزا ده چې د دې په واسطه د حق او باطل فرق او تمیز وسو. اولا به د غزا د پیښېدو سبب درته بیان کوم. موږ مخکې د عشیره د غزا بیان درته وکړي چې د قریشو یوه قافله د مکه مکرمه څخه وشام تتله، او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و دغه قافله ته د حمله کولو د پاره وروته، خو هغه قافله سالمه ځنی ولاړه. اوس چې د شام څخه د هغه قافله د بیرته راتلو وخت را نږدې سو، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم طلحه ابن عبید الله رضی الله تعالی عنه او سعید ابن زید رضی الله تعالی عنه د مدینه منورې د شمال و طرف ته ولېږل چې دغه قافله د بیرته راتګ معلومات وکړي. دغه دوه نفره و حوراته چې د شام و طرف ته د وزای نوم دی ورسېده، او هلته په انتظار کښېنستل تر څو چې ابو سفیان د قافلې سره د شام څخه و دغه ځای ته راورسېدي.
دغه دوه نفره په تلوار مدینه منوره ته راغله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې په حال خبر کړ. په دغه قافله کې د قریشو ډیر مالونه و. په دې قافله کې زر اوشه په مالو بار دي چې د مالو قیمت یې و 15 لک د سرو زرو دینارو ته رسیدي، او د دې قافلې سره فقط د 30 نفرو په شاوخوا کې ساتونکي ورسره دي چې مشر د قافلې ابو سفیان دی. او دې قافلې د قریشو د هغه نورو قافلو څخه یو بل فرق هم درلودي. هغه دا چې هغه نورې قافلې به د قریشو د یو څو نفرو تجارانو وي، خو په دې قافله کې د ټولو قریشو مالونه سته. دا قافله د ټولو قریشو شریکه ده، او ټول قریش د دې قافلې د سالم رسیدلو کوشش کوي. اوس نو دغه قافله د مسلمانانو دپاره یو طلایي چانس دی. د دغه قافلې مصادره کول او اخیستل پر مشرکانو یو عسکري، سیاسي او اقتصادي لو ضربه ده. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مسلمانانو کې دا اعلان وکړي چې دا د قریشو قافله ده، او په هغه کې د قریشو مالونه دي، و دغه قافلې ته څوک را سره وزي؟ شاید الله عز وجل یستاسی په نصیب کې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه وتلو کې هیڅوک نه دی امر کړی، بلکې معامله اختیاری و، ویل هر څوک چې را سره وزي راځي دي. څرنګه چې په دغه وتلو کې چا دا فکر نه کاوه چې د قافلې په عوض دي د مکې مکرمه د لوی لشکر سره په بدر کې جنگ وسی، نو ډیر صحابه کرام په مدینه منوره کې پاتې شو، ځکه دوی داسې فکر کاوه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه د قافلې د پاره وتل به د هغه نورو غزاو او سریو په مثل سره یو وتل وي. نو ځکه هر هغه څوک چې دغه غزا څخه پاتې شوی دی پر هغه هیڅ مسؤلیت نسته او نه وو. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه هم ځان آماده کړ او د وتلو اراده یې وکړه، مگر د در رضی الله تعالی عنه زوجه رقیه رضی الله تعالی عنها چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لور و ډیره سخته مریضه و. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل ته د رقیه سره پاتسه، او د بدر د غزا څخه د عثمان رضی الله تعالی عنه د پات کېدو سبب هم دغه و. کنه د رضی الله تعالی عنه د وتلو د پاره تیاری نیولې و. دلته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل لشکر آماده کوي. هلته په مکه مکرمه کې یو کوچنی واقع پیښ شو چې اول به هغه واقع درته بیان کم، او بیا به د اسلامي لشکر و جوړولو تراس. عاتکه د عبد المطلب لور او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمه چې په مکه مکرمه کې و، یو خوب یې ولیدی چې ډیره یې وبیرول او ورختا یې کړه. هغه داسې خوب ولیدی چې یو سړی په مکه مکرمه کې په ابتح کې، ابتح د یو ځای نوم دی، په ابتح کې ودرېدی او نارې کړ: اے غادرانو، اے خائنانو، په درو ورځو کې خپل مړو ته ولاړ سي. بیا د ابتح څخه تر کعبې شریفې پورې راغلی، دلته بیا ودرېدی او نارې کړ: اے غادرانو، په درو ورځو کې خپل مرګ ته ولاړ سي. او بیا دغه نفر د ابي قبيس غره ته وختي، او بیا یې هغه نارا وکړه. ورسته دغه نفر یو ډبره واخیسته او د مکه مکرمه خواته وغورځول. دغه ډبره په هوا کې لکه بم سره وچاوده، او یوه یوه ټوټه یې د مکه مکرمه په هر کور کې ولوېده. عتیکه دغه خوب ولیدی چې د تاریخ په کتابو کې د عتیکه د خوب په نامه سره مشهور دی. عتیکه چې د دې خوب څخه ډیره بیرېدلې وه، دا خوب یې خپل ورور عباس رضی الله تعالی عنه ته وای. عباس رضی الله تعالی عنه تر دغه وخت پر هغه خپل پخوانی دین یعنی شرک او هلته په مکه مکرمه کې اوسېدی. باز هم د دغه خوب څخه وبېره دی او خپل خور ته وویل دا خوب چاته مه وای. مگر په خپل عباس یو ملګری او نزدې اشنای درلودی چې ولید ابن عتبه، او هغه ته دا خوب وای، او دا سپارښتنه پر وکړي چې و چاته و نه وای، د ځان سره پټ وساتي. ولید ابن عتبه بیا دا خوب و خپل پلار ته وای، او ورته ویل دا حال چاته مه وای چې څوک په خبر دسی. مگر رون تاسو ته معلومه ده سر یا پټ راز که تر دوو تیرسو بیا نو پټ راز یا سر نه دی. څوک وایي چې د دوو څخه دوه نفره مقصد دي، یعنی تر دوه نفره زیات که په خبر سوه بیا نو پټ نه پاتې کیږي.
مگر څوک وایي چې د دوه څخه مقصد دوه شوندان دي، یعنی کج تر خله ووتی دا یې نو د پټ ساتلو امید مکو، نو د عاتکې خوب هم وپاشل سو او ټوله مکه په خبره سو. خو د عباس ابن عبد المطلب دا خیال دی چې د خوب په حال څوک ندي خبر او راغلی پر کعبه شریف په تواب کوي. هلته بیا ابو جهل او د قریشو څو نور مشران سره ناست دي او د عاتکې د خوب په باره کې خبرې سره کوي. کم وخت چې عباس رضی الله تعالی عنه د دوی پر برابري راغلی، ابو جهل ور غږ کړ ویل: یا ابا الفضل، کم وخت چې د تواب فارغ سوې بیا راسه زموږ سره کښېنه. عباس چې د تواب څخه فارغ سو نو هلته ورغلی او د دوی سره کښېنست. ابو جهل ورته ویل: یا ابن عبد المطلب، زه وینم چې په تاسو کې نبیان ډېر سوه. عباس ویل: مقصد دې څه دی؟ ابو جهل ویل: کم وخت چې نر در پکښې نبی سو موږ چپ وو، مگر اوس ښځې هم در پکښې نبیانې کېږي؟ عباس رضی الله تعالی عنه وایي: ته څه وایه، مقصد دې څه دی؟ ابو جهل ویل: د عاتکې خوب در یادوم. عباس ویل: کم خوب؟ ځان یې بې خبره ښکاره کړ. ابو جهل ویل: هغه خوب چې داسې او داسې یې لیدلی و. ابو جهل پوره خبر و او هغه خوب یې ورته ووایه. عباس رضی الله تعالی عنه ویل: دا نه ده صحیح. څوک وایي؟ منکر سو، ځکه عباس پوهېدی که دا خوب نسو رښتیا بیا نو و دوی ته پیغور جوړېږي. خو ابو جهل یوه سخته جمله وویل، هغه دا چې ویل: په والله که په دغه ورځو کې شی نسو پېښ، موږ به د عبدالمطلب پر اولاده یو لیک ولیکو چې دوی په ټولو عربو کې هغه درواغجنه کورنۍ ده. او عباس رضی الله تعالی عنه بیا هم انکار کوي. خیر، عباس کور ته ولاړې او دا بیان یې هلته په کور کې وکړ. د عبدالمطلب د کورنۍ ښځې پر راټولې سوې او ویل: ابو جهل د عبدالمطلب پر کورنۍ او اولاده دغسې خبرې کولې او ته ورته چپ وې؟ هغه څنګه دا جرأت پیدا کوي او بیا ته چپه خوله وې؟ دلته نو عباس رضی الله تعالی عنه هم قصد وکړ، که چیرې دا درې ورځې تیرې سوې او کم شی هم نسو پېښ، نو خود ابو جهل یو څه راته وایي، او دا وار که هغه یوه لږ او کوچنۍ خبره هم وکړي، زه به جنګ ورسره کوم او وهم به. عباس رضی الله تعالی عنه دا وار عزم او اراده کړې ده چې ابو جهل ته وهل ورکړي. دا قصه د هلته په مکه مکرمه کې پرېږده. موږ به بیرته مدینې منورې او د قافلې د حملې دپاره د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم د لشکر و جوړولو ته ولاړ سو. رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم د وتلو دپاره تیاری ونیول او درېسه او درلس یا درېسه او څوارلس یا درېسه او اولس نفره ورسره دي، چې دا مختلف روایتونه دي چې دو اتیا یا درو اتیا یا شپږ اتیا نفر یې د مهاجرینو څخه دي، او یو شپېته نفر یې د اوس د قبیلې څخه دي، او یو سلو او یا نفر یې د خزرج د قبیلې څخه دي. مسلمانانو د دغه راوتلو دپاره کم خاص ترتیبات نه ونیولي او نه خپل پوره ضروریات ورسره اخیستي وه. په دې ټوله لشکر کې فقط دوه اسان وه، چې یو یې د زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه او بل یې د مقداد رضی الله تعالی عنه، او د دغه ټوله لشکر سره او یا اوښ ورسره وه، چې پر یوه اوښ به دوه یا درې نفره په نوبت سپرېده. یو سپریږي هغه دوه پر پښو ځي، او بیا بل سپریږي نور دوه پر پښو ځي. او داسې کسان هم وه چې هیڅ اوښ یې نه درلودی، هغه بیا ټوله لار پر پښو رهي وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه او مرثد ابن ابي مرثد رضی الله تعالی عنه په یوه اوښ شریکان وه. د دغه لشکر عمومي بیرغ و مصعب ابن عمير رضي الله تعالى عنه ته ورکول سو، او دغه لشکر و دوو ټولیو ته وویشل سو، چې یوه ټولی د مهاجرینو وه، او د ټولی بیرغ د علي ابن ابي طالب رضي الله تعالى عنه څخه وو، او بل ټولی د انصار وه چې بیرغ یې د سعد ابن معاذ رضي الله تعالى عنه څخه وو. د لشکر د راسته طرف قومندان زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه، او د لشکر د چپه طرف قومندان مقداد ابن عمر رضی الله تعالی عنه، او فقط دغه دوه نفره وه چې په ټوله لشکر کې اسان درلوده. او د لشکر د شاده طرف قومندان قیس ابن ابي صعصع رضی الله تعالی عنه، او د لشکر عمومي قومندان یا قائد اعلی په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه غریب او غیر کامل لشکر سره
د مدینه منورې څخه راووتی او د مکه مکرمه پر هغه عمومي لار رهیسو تر څو چې وبئر الرحات ورسېدی. د دغه ځای څخه چې لشکر بار سو نو یې د مکه مکرمه عمومي لار و چپه طرف ته پریښول او دوی پراسته طرف د بدر و طرف ته رهیسو تر څو چې و صفرا ته نږدې سو. او د هغه ځای څخه د خپل اصحاب څخه دوه نفر چې یو یې بسبس ابن عمر او بل یې عدی ابن الزغباء و بدر ته ولېږل چې د قریشو د قافلې معلومات وکړي. بسبس او عدی ولیده چې یو سړی د بدر د اوبو پر غاړه ناست دی او دوی انجونې هم د بدر د اوبو و طرف ته رهي دي غواړي چې اوبه یوسي. دغه دوی انجونې پر لارې خبرې سره کوي. بسبس او عدی یې اوري. یوه ورته وایي هغه زما حق راکه. هغه بله وایي ښه دی صبر وکه چې دغه قافله را ورسېده ځینې رابې نیسم او در به کم. د دغه خبرو څخه دغه دوه نفره مسلمانان پوه سوه چې قافله په دغه منطقه کې نږدې ده. نو یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د قافلې د نږدېوالي خبر ورکړ. اوس نو قافله پسې راواخله. ابو سفیان چې د قافلې مشر او مسؤول دی کم وخت چې مدینې منورې ته نږدې سو ډېر پام او احتیاط کوي. دی پوهېدی چې د مکه مکرمه لار په خطرو ډکه ده. مخته به یې د معلومات لپاره نفر لېږل او هر څوک چې به پر لارې په مخه ورغلی د هغه څخه به د لارې پوښتنه کول. لږ وخت وروسته د ده استخباراتو دا معلومات ورته راوړه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو ملګرو سره راوتلی دی چې پر قافله حمله وکړي. ابو سفیان یو سړی چې زمزم ابن عمر نومېدی مکلفه کوي چې مکه مکرمه ته ولاړ سي او د قریشو مشران خبر کړي چې قافله په خطر کې ده. محمد صلی الله علیه و آله وسلم او ملګرو یې کمین راته نیولی دی. زمزم چې ډیر چالاکه او د خبر په نشرولو کې ډیر ماهر وو په تلوار سره مکه مکرمه ته رهیسو. کم وخت چې مکه مکرمه ته نږدې سو کالی یې وکشه چپه یې واغوسته او بیا یې پر ځان سسیرک هم کړه. خپل پزه یې وینې کړه او خپل اوښ یې زخمي کړ. په وینو یې اوښ خپل مخ خپل بدن او خپل کالي ولړل. په یوه ډېر بیرونکي شکل او قیافه لکه د جنګ د مابین څخه چې راوتلی وي دوی په وینو لړلی کالي او اوښ یې په وینو لړلي. په دغه بد حالت کې چې د مکه مکرمې و بدحا ته ورسېدی نارې وهي کوماک کوماک. خلقو چې د ناره واورېدې پراټول سو وایي څه پېښه ده. دوی جواب نور کوي او دغه ناره وهي کومک کومک. خلق نور هم ډېر سو او پښتنې ځینې کوي. دوی چاته حال نه وایي. خلق چې ښه ډېر سو دوی د دې ځای څخه رهي سو. خلق په پسې دي هر څه پښتنې ځینې کوي چې څه پېښه ده. دوی جواب نه وایي او د کومک ناره وهي. څو کعبه شریف ته ورسېدي دلته بیا ناره کړه کومک کومک. ټول اهل مکه پر اټول سو پښتنې کوي دای حال نه وای. بیا د ابي قبيس د غره وترپ ته رهيسو غره ته وختي او بیا ناره وهي کومک او کومک. په ټول مکه مکرمه کې څوک نس و پاته چې را دي نسي. ټول پر اټول دي دلته نو د قافلې د حال په ویلو شروع وکړه چې محمد صلی الله علیه و علیه وسلم پر قافله حمله کوي او زه ابو سفیان را ولېږل. دین ودلې پرېږده عباس رضی الله تعالی عنه او دعاتکه خوب سرا واخل. عباس ابن عبد المطلب رضی الله تعالی عنه وای د خوب په درېم ورځ د کور را ووتم او د خوب د رښتیا کېدو د پاره تر اوسه هیڅ نه دی پېښ شوی. نو ما دا اراده کړیو کچیر ابو جهل یو سره ته وویل ش جنگ بور سره کوم. راغلم پر کعبه شریف په طواف کوم. کم وخت چې د طواف په فارغ اسوم د لری مې ابو جهل ولیدی او د هغه وترپ ته ورهیسوم. غواړم چې د یو سره تو وای او زه پر واچو ښه جنگ ور سره وک. خو ابو جهل پس غستاز ما پر طرف را رهیدی. دلته من بیا دا خیال سو چې دوی هم زما سره د جنگ اراده لري. خدای چې تر ما را ورسېدی په هغه غستا تر ما تیر سو. دلته من بیا دا خیال سو چې زما څخه بیریږي را څخه ولاړی. خو بیا ورسته پوسوم چې ده هغه د زمزم چیغي او ناره اوریدلی وي و هغه ته ورهی وو او ما نه وی اوریدلی. اوس نو دلته په مکه مکرمه کې د دغه خبر تر اوریدلو وروسته خلق د وتلو د پاره آمادګی نیسي. ځانونه د جنگ د پاره تیاروي. ډېر ژر د مکه مکرمه خلق د وتلو د پاره تیار سو.
او ویل یې آیا محمد صلی الله علیه و آله وسلم او د ملګری پر دې قافله هم داسې خیال کوي لکه د ابن حزرمی؟ هیڅ کله به داسې نه وي. والله موږ به ودته ور وشو. د مکه مکرمه پر کوپارو وتل حتمی وه، یا به دی په خپله وتی یا به د ځان په عوض کې بل څوک لیږي. خو دوی ټوله په خپله ووته، خاصتا د اشرافو او مشرانو څخه یې هیڅوک نه سو پاته، بل ابو لهب چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکاو هغه نه غوښته چې دې جنگ ته ووزي، نو یې د خپل ځان په عوض کې بل نفر ولیږي. ځکه د ابو لهب پر دغه سړي دغسې یو پور پاته و، ویل زما هغه طلب یې په دغه کې مجرا، خو ته به وایې چې زه د ابو لهب پر ځای راوتلی یم. هغه هم قبول کړ او ابو لهب پاته سو. او قریشو د خپل شاوخوا د عربو قبیلې هم د ځان ملګري کړې، او د قریشو د شاخو څخه هیڅوک نسو پاته چې ودې جنگ ته ونوزي، بېله بني عدي څخه یو نفر هم ونوتی. دغه د مکې مکرمې د مشرکانو لشکر د وتلو په وخت کې د 1300 نفرو په شاوخوا کې و. د دې لشکر سره 100 آسان او 600 زغری ورسره وي، او اوشان ډیر زیات ورسره و، چې واقعي شمیر یې نه دی معلوم. د دغه لشکر عمومي قومندان ابو جهل ابن هشام و. د دغه لشکر د خوراکي اکمالاتو مسؤوله د قریشو د مشرانو څخه نه نفره و. د لشکر د خوړلو د پاره یې یوه ورځ نه اوشان حلالول او بله ورځ یې 100 اوشه حلالول. اوس چې لشکر د وتلو د پاره تیار سو او غواړي چې ووزي، دلته د قریشو یوه بله موضوع ورپه یاد وه، چې دې موضوع دوی په شک او تردد کې واچول چې ووزو کیا. دا تردد یې د هغه واقعې په سبب و چې څه موده مخکې د قریشو او کنانه د قبیلې په مابین کې پیښه شوې وه. هغه داسې د کنانه د قبیلې یو نفر د قریشو یو نفر ووژي یا مړ کړي. د دغه مړي ورور چې د قریشو څخه و، د قاتل یا د کنانه د قبیلې سره پر دیت صلح او فیصله وکړه. د وژل سوي ورور په بدل کې یې دیت واخیستی. خبره خلاصه شوه. څه موده وروسته هغه قاتل مکې مکرمې ته ورغلی او طواف کوي، خو د هغه وژل سوي سړي ورور چې دیت یې هم اخیستی و دغه قاتل ووژي او د کعبې شریف سره یې وزړاوه. دا قتل او وژنه د قریشي حق نو، ځکه دیت یې اخیستی و او صلح یې کړی و. د کنانه قبیلې د قریشو څخه دغه قاتل وغوښتی، مګر قریشو نه ور تسلیموي، نو د کنانه د قبیلې مړی پر قریشو پاته سو، او دغه موضوع د دغه دوو قبیلو د دشمنی سبب وګرځېده. نو کنانه په موقع پسې ګرځي چې یا پر مکه مکرمه حمله وکړي یا د قریشو څخه یو نفر د هغه وژل سوي سړي په بدله کې ووژني. اوس چې قریشو د وتلو اراده وکړه، دغه د کنانه واقعه یې ورپه یاد سوه او وبېرېده. که دوی قافلې ته وروزي، مکه مکرمه به د سړو څخه خالي وي او کنانه به حمله پر وکړي، یا به پر موږ د شا د طرفه حمله وکړي او موږ به د دوو طرفو په مابین کې تر حملې لاندې راسو. په دغه سبب په قریشو کې شک او تردد پیدا سو چې اوس د مسلمانانو و جنگ ته وروزي کیا. په دغه وخت کې سراقه ابن مالک ابن جشعم المدلجي چې د کنانه د قبیلې لوی سردار و ورته راغلی، ویل تاسې ولې په تشویش کې یاست؟ زه و تاسې ته اطمینان درکوم چې د کنانه قبیله به ستاسې تر شا یا ستاسې په غیاب کې هیڅ داسې کار نه کوي چې هغه دې ستاسې ناخوښه وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې اصلا دغه نفر شیطان علیه لعنه و، چې ځان یې د سراقه ابن مالک په شکل کړی و. او سراقه ابن مالک هغه څوک دی چې د هجرت په ورځ پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پسې وتلی و. نو شیطان د دغه سراقه په شکل قریشو ته ورغلی او ویل زه د کنانه د قبیلې د طرفه جوار درکوم او وعده درکوم چې کنانه به ستاسې په غیاب کې داسې کار نه کوي چې ستاسې دې ناخوښه وي. اصلا شیطان هم غوښته او هم غواړي چې دغه دین او د هغه متابعین ورک او نابود سي. اوس چې د کنانه د قبیلې یو سردار و قریشو ته د زړه ډاډ او اطمینان ورکوي چې بې غمه ولاړ سي او کنانه حمله نه در باندې کوي، حتی ویل زه هم په دغه سفر او وتلو کې ملګری یم،
الله عز وجل دغه موضوع په قران مجید کې ذکر کړي او د سورۃ الانفال په 23 نمبر آیات کې فرمایي واذ زين لهم الشيطان اعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس واني جار لكم يعني كم وخت شيطان دغه کوپارو ته د دوی عملونه شش کار کړ او ولن ورځ پرتاسه هیت غالب نهسته پرتاسه څوک حمله نکوي او زستاسه ساتون کیم زه جوار در کوم الله عز وجل فرمای چې دا شیطان وو نو یو هم شیطان وو چې کفار یې وجه جنگ تر اکش کړ اوس نو د شیطان په اطمینان او ملګرتیا کفار د مکه مکرمه څخه ورووته په خپل قوت او طاقت د الله او رسول الله صلی الله علیه و الی و سلام دشمنی کوي پر رسول الله صلی الله علیه و الی و سلام او د هغه پر اصحابو فقهر او غضب دي چې څنګه د دوی پر قافلو حمله کوي په ډیر سرعت او چابکی د بدر پر طرف رهیسوه تر وادی عصفان تیرسوه بیا تر قدید تیرسوه بیا تر جحفه تیرسوه دلته د ابو سفیان د طرفه بل نوې خبر ورته راغله چویل تاسی ستاسی د قافله مالو او خلقو د خلاصون د پاره راوتلی واس او هغه الله خلاص کړ برته وګرځي اوس نو ابو سفیان قافله څنګه خلاص کړ ابو سفیان د مکه مکرمه پر عمومي لار رهیو مگر همیشه وش او په احتیاط کې محترم ورونو د کیسه پاته واقعات به پراتلن کېب کې واوري ان شاء الله تعالی وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم